السلام عليكم دوستانو، څنګه یاست؟ خیرات دی، په خیر یاست؟ دا ویډیو در اخره وګورئ، سکیپ کوئ سما. یو خبره درته کوم، هغه ضروري خبره ده. چینل سره سبسکرایب کړئ، ملګرو سره شیر کړئ، ویډیو در اخره وګورئ. زه خبره درته کوم، کاټه وایستم دوستو. یه ویډیو اخر تک دیکھنا اور چینل سبسکرایب کرنا. ایک خاص بات میں آپ کو کہتا ہوں، اسکیپ نہیں کرنا، ویڈیو آخر تک دیکھنا ضروری بات ہے، جو سب بھائی کے میں کہتا ہوں. دوستانو خبر ادا اس دا چیز ما یوٹیوب چینل پر پرکی دو بین دی، واچ ٹیم لش کم دی، سبسکرائب پرس والا نوستی دا چولو سدا ریکویسٹ دی، چی کم زما ملگری است یا زما ویوری است، مطلب آر ویڈیو در آخر پر وګورئ، او په دا څلور پنځه ورځې کې کوشش وکړئ چې څونه زیاتې ویډیوې پلی کولی شئ، هغه پلی کوئ، ویې ګورئ، تر اخره پرې ګورئ. هره ویډیو چې ګورئ که ضرورت مو هم نه وي، بیا هم پلی کوئ، هلته سیج ته کښېږدئ، پروا نه کوئ. شل منټه پنځلس منټه ویډیو کې ستا یا غټې ویډیو یا کوچنۍ، داسې څو دانې پلی کوئ، یا سیج ته ږدئ چې ختم شو، بله پلی کوئ، بله پلی کوئ. یو څه یې مات راسره وکړئ، ویل داسې نه وي چې دوه چینله ما جوړ کړل هغه خراب شو، دا وجه داسې نه وي چې دا هم د لاسه ورکړم، نور نو بیا زما په وسه نه کېږي، ستړی کړم، ډېر تکلیفونه مې ګوري دي. نو د ټول ملګرو سره دا هیله ده چې د ننه څه شروع، مطلب دا یو پنځه شپږ ورځې باید هر سړی ډېرې ډېرې ویډیوې د ورځې باید واته ویډیوې وګوري، او هغه پوره پوره وګوري چې څومره زیاتې کتلی شي، هغه ستی مت دی، هغه در اخره ګورئ. که څه هم ضرورت مو نه وي، سیج ته کښېږدئ، پلی کوئ، ستی در اخره چې ختمه شوه، بیا بله پلی کوئ، بله پلی کوئ. نو ستی د ګردو چې وایي د یوه لرګی د یوه غځی د ډېرې لرګی دی، نو ستی چې ماته یوه یوه ګنټه ټیم راکړئ، زما به واچ ټیم ګرده پوره شي. نو کوشش وکړئ، مت راسره وکړئ، دا څلور پنځه ورځې چې څونه ویډیو کتلی شئ، هغونه زیاتې وګورئ، باید دار یوه د طرفه ډېر چې ماته راشي. دوستو آج میں یہ بات کہتا ہوں، یہ ہمارا یوٹیوب چینل جو ہے اس کا سبسکرائبر اوکے ہو گیا، اوپر ہو گیا، واچ ٹائم تھوڑا کم ہے، تو یہ سارا دوستو بھائیوں سے ہمارا یہ ریکویسٹ ہے کہ بھائی یہ چار پانچ دن جتنا ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا، وہ دیکھ لو، پلے کرو، جب ختم ہو گیا تو دوسرا پلے کرو، مطلب دن میں تقریباً پانچ سے دس پندرہ بیس جتنا ویڈیو آپ دیکھ سکتا ہے، یہ تھوڑا یہ مت کرو، یہ پانچ چار پانچ دن ہمارے ساتھ تعاون کرو، جتنا زیادہ دیکھ سکتا ہو وہ دیکھ لو، اگر وہ بھی آپ کا ضرورت بھی نہ ہو لیکن پلے کرو، سیڈ میں رکھو کہ صرف وہ ختم ہو جائے، پھر دوسرا پلے کرو کہ ہمارا واچ ٹائم پورا ہو جائے اور ہمارا چینل مونیٹائز ہو جائے، کیونکہ بہت تکلیف ہم نے کیا، اگر اس بار بھی گیا دو چینل تو اور ہمارا خراب ہو گیا، اگر یہ بھی خراب ہو گیا تو اور میں بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ ہم نے بہت تکلیف دو سال سے میں کر رہا ہوں، بہت کوشش کی ہے. تو سب بھائیوں سے ہمارا یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ ویڈیو تقریباً جتنا ویڈیو ہے، مطلب ایک دیکھتا ہے، پانچ دیکھتا ہے، دس دیکھتا ہے، جتنا دیکھ سکتا ہے دن میں اتنا پلے کرو، اگر ٹائم بھی نہیں تھا پلے کرو، سائڈ میں رکھو، جو ویڈیو ختم ہو گیا پھر دوسرا پلے کرو، تیسرا، اس طرح، مطلب یہ چار پانچ دن یہ کوشش کرو میرے ساتھ، ہر بھائی سے یہ ریکویسٹ ہے. دوستہ عزیز، ما چینل کیا سبسکرائب پورا شو دی، واچ ٹیم کیا تو گھنٹہ یا سات وہ پورا نہیں است، باید در برادر کیا ما ویور است یا دوست است، وہ باید ہر ویڈیو پلے کنی پورا صحیح کنی کہ واچ ٹیم زیادہ شو، در روز باید پنج یا دہ پنزدہ بیس چند ویڈیو کی شما صحیح می کنی، اونا پلے کو کہ ختم شو، بس دیگه پلے کو، اگر ضرورت ہم نہ داری ہم پلے کو، چرا کہ ضرورت اسما یہ کوشش کنا دوستائی، بس کہ از ما واچ ٹیم پورا شو، د شما هیچ نمی آئی، خو د شما هیچ توان نیشت، از ما بسیار پایده میشه، مطلب کہ بعض دوستا کمک میکنی زما خیلی پیدا میشه، ما یہ کوشش میکنم کہ دا ویڈیو اپلوڈ میکنم، دا شما خدمت هستیم، شما یہ خدمت کنه کہ یہ چار پنج روز کی است، مطلب چند ویڈیو کہ دا روز صحیح میکنی، مطلب گنا پلے کنی،
مطلب زیاده ویدیو صحیح کو که چینل امار از ما که است و واچ تیم پرا شو یه چکور که است یه زر کبک پیوار است تقریبا یه هفت ماه عمر شه است اگر هر کسی پکار استی یم سودا میکنم تیار استی دوستو یه جو چکور تا یه پیوار یه بی مطلب تیار اگر کسی بایی کو چاہیے نو مینے اس کا نو نئی سات مینے اس کا عمر ہے ماشاءاللہ بہت اچھا پیوار ہے جس بھائی کو چاہیے وہ بالکل میسج کر سکتا ہے اور ریکویسٹ یہ کہ ویڈیو چار پانچ دن بہت کوشش کرنا جتنا ہو سکتا ہے وہ کر لو بھائی دوستان دا پیوار کا دا چا ضرورت تھی دا تیار دی مطلب برابر دی دا وہ میشتو انشاءاللہ اور دیر شایستہ پیوار دی بچائی دی کدا چا ضرورت تھی میسج کولای سی دیر منا نو ویڈیو در آخر ہو گواری دا یو دوانی را سر وکی از ما واچ تیم پرسی دا چلور پینزا ورس که باید دا چول مل گروه یا کوشش ویسی چیارا از ما واچ تیم پرسی ولی وی دا دیری لرگای دا یو اغزای که جنو از ما با پرکار پوسی ستی با یو پیکیچ ختمیش دا یو آر از مجد فارا وکی دیر منا نو